صغیر صاحب غزل نه مخکې څو شعر دي چې اول په ما اعتبار نه د پکار اول په ما اعتبار نه د پکار پسته پتا اعتبار نه د پکار دا زنې خو بیخي تباوي په هر مولا اعتبار نه د پکار دا مننه دا زنې خو بیخي تباوي په هر مولا اعتبار نه د پکار د ښځې اوښ کوي باڼو په سکو نر د خندا اعتبار نه د پکار درته نقصان رسی لا خپل سړی نه اوس په هیچا اعتبار نه د پکار دنیا فانی د کشمیروال زاهده ډیر په دنیا اعتبار نه د پکار اشوګر جان غزل چو شعر دي د خو نوای خو تاک زما واړه خطونه په اور وسوځول تاک زما واړه خطونه په اور وسوځول مادي جانانه تصویرونه په اور وسوځول تاک زما واړه خطونه په اور وسوځول مادي جانانه تصویرونه په اور وسوځول زدي جانانه اوس په بانک کلمه نه وایم تا مې کواړه امیدونه په اور وسوځول تر صوبه مالګې ته زما په پرهرونو دوړیا ما د وجود واړه زخمونه په اور وسوځول سرتوره پیغله په بازار کې شاپینګونه کوي سرتوره پیغله په بازار کې شاپینګونه کوي اوس پښتنو خو ضمیرونه په اور وسوځول مننه سرتوره پیغله په بازار کې شاپینګونه کوي اوس پښتنو خو ضمیرونه په اور وسوځول څوک دی کتاب مطالعې ته له موبایل لیا نن مې بلا ډیر کتابونه په اور وسوځول خور ته نتکۍ مور ته جامه پلار ته شمله به اخلم غربته ما ډیر ارمانونه په اور وسوځول خور ته نتکۍ مور ته جامه پلار ته شمله به اخلم غربته ما ډیر ارمانونه په اور وسوځول دا بې ضمیره خلک چیرته په غزل پوهیږي نن مې په خپله ټول شعرونه په اور وسوځول مننه دا بې ضمیره خلک چیرته په غزل پوهیږي نن مې په خپله ټول شعرونه په اور وسوځول ته په ډیر کم عمر مین شوې کشمیروال زاهده تا د ځوانۍ ټول خواهشونه په اور وسوځول مننه مهرباني